شیزی داره ما جدی جونه جی مار خریدم ما. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نننې پریس کانفرنس چې کوم دی نو دا د یو ډیر د یو اندوخناک واقعا او یو ډیر افسوسناک واقعا د قتل چې په دې قتل کې سلور تنه د چا په شان چې کوم دی نو دا د سلور تنو قتل له په دې وسنې تیر شوی ماه رمضان کې چې کوم دی نو په 22 تاریخ باندې این چکم دینو د افطارې ټیمو د روجمات ټیمو په کوټک کلی کې چکم دینو یو واقعیا داسې وشو چې درې سلورونه دي د یو نوم د سید نورول شاه او د بل نوم د چکم دینو افتخار شاه او د بل مقتول نوم چکم دینو شیراز نامه را او د بل رور چکم دی د مودینوم چکم دی نو هغه کیسر شاره دا سلورونه دی دا په یو کور کې ووسی د دیرونو چکم دی نو په د ماه رمضان کې په خپل غریلو په ناشکه په بنا باندې په یو کوټه باندې د تکرار وشو دوران تکرار چکم دی نو په دې کې ملزم سید نورول شاه ولدی سید مراد خان ولد سید مراد خان ساکن کوټک چکم دی دی اولګیدو او درونو سره او په زنانو خپل کې تکرار وکړو دی اولګیدو د ټوپک لاشنکو پرواغس او اند افطارې پټیم کې چکم دی نو د خپل رور اوش چې دا اغه نوم چکم دی نو افتخار شاره او بیا دغه یو زوی د شیراز نوم یې اغه ور سره اومیشتو او بیا ور سره چکم دی نو خپل روندار د دې مقتول افتخار شاه او د شیراز مور او د افتخار شاه د افتخار شاه خزا کور والا دا چې کم دینو دو کلاشنکو پر واغستو او د اوشتو سلورم چې کم دین ور سره خپل لور مسما ته روکیا چې دا اغي عمر چې کم دینو اغا 13 سال لا اغه زخمی ده په خپل باندې لګیدلې ده زخمی ده او د یو خزا خاون او دا غي زوی دا چې کم دینو بالکل ان سپار چې کم دینو اغا دوشته لوغي تر دې ته واقع شو جان بحق شو پولیس اس شو سپتا مونږ ته د دې چکم دینو اطلاع را لشي راښان په کوټک کې چکم دینو دغه شاندا واقع یو شو مونږه ټوله موبایل نفری ټوله چکم دینو واغستا لاړو سپارټ ته لاړو سپارټ ته چې لاړو نو په سپارټ باندې چکم دینو دا خزا خاون مقتول افتخار شاه او داغه خزا مسمات نور بیبي او داغه زوی شیراز دا چې کوم دینو په کور کې چې کوم دینو مړه پراته او یو د لور وا چې هغه زخمی و پولیس ډیر چې کوم دینو ریپورت چې کوم دی هغه ته ډیر زیات ورسېدل مونږ ورسېدل ملزم چې کوم دینو هغه تختېدل و مقتولین او دا چې کوم دی د هسپتال اخو نور پولیس هغه وړه کاروایی وکړه مونږ چې کوم دینو د ملزم تلاش د گرفتارې د فاره په دغه شپه باندې ټول شپه مونږ وکړو مونږ ته سوراغ ملو نه شو چې کوم ځای کې مونږ ته سوراغ ملو شو په هغه ځای باندې مونږ ریډو نه موکړو او هو مونږ پکې کامیاب نشو په دا چې کوم دینو یو ډیر افسوسناک واقعا په دې باندې بیا چې کوم دینو ڈی پی او صاحب 400 دا او اس پی صاحب انویسټیګیشن 400 دا چې کوم دی هغه په دې واقعا باندې ډیر د شدید برهمې چې کوم دینو اظهار وکړو او ډیر زیات خپه شو بیا جناب ڈی پی او صاحب وی شهرا په دې کې چې کوم دینو تاسو ټیم جوړ کړي او پوری ته ور چې کوم دینو په دې باندې چې کوم دینو تشکیل شه نو پاره کې زو زهر شاهان اس شو سه بو شاکر خان سی آی او گلشید خان سی آی او او بشیر خان مرزا صاحب چې کوم دی مورتانا بټاګرام پاغې دی باندې مونږه په ډیر لوی چې کوم دی نو دغه شروع کو د ملزم د گرفتارې د فاره خو مونږ ته داسې سو کامیابی بر وخت نه حاصله ده بیا مونږه چې کوم دی نو کم چې د کم چې سنسي او کم چې جدید ټیکنالوژي ده د تپتیش په اغي روخ باندې مونږ روان شو
او مونږ بیا چې کوم دینو د انفارمر د بل سره چې کوم دینو مونږ دا ورسېدو چیرې منظم چې کوم دینو اغه په دې علاقه کې او وته نه دی د بیا چې کوم دینو مونږ په دې کې رابطه ډېر زیاتې په وسی پیمانه باندې اوس خلکو سره رابطه ساتو اخر کې دا و چې یاره ملزم چې کوم دی اغه په پلان کې ځکه موجود دی اغه مونږ چې کوم دینو دلته کې په خپل کلی کې او اغه باجوړ او ممندو او د دې چې کوم دینو یو روخ اختیارو مستقل تور باندې اغه مونږ چې کوم دینو پاره کې کامیاب شو مونږ د دې مقدمه ملزم چې کوم دی کم صفاق ملزم چې کوم دی سید نور ول شاه ولدي سید مراد خان چې ستاسو زمون په بیک باندې په شیشه باندې تاسو تخاري چې دا ولړلې دا د سلورو د دریو مقتولینو او د یو خپل لور چې کوم دی نو دا قاتل لې دا ستاسو په دغه باندې ولړلې زبر د دې دغه سره په دام وایم چې را د نن چې کوم دی نو په سال 1988 کې چې کوم دی نو دې سړي خپل پلار وښته او خپل ترین وښته دغه شان په زبانی جمع خرج په غریلو خبرو باندې د خپل پلارو مشته او خپل ترې مشته شرار د اغه واقعیا کې چې کوم نه د پلارو پات شرو د دړډا چونه او ترې چې کوم نه زخمی وو دا مونږه دیولې ده د چې کوم الیکتل له کوم کلاشنکوپ باندې د مړی کړی دي اغه خونونه او اغه کلاشنکوپ چې کوم اوریجنل الیکتل اغه ستاسو په تعداد په میز باندې پروت ده او تپتیش پکې شروع ده او ان شاء الله چې څومره انصاف یو څومره د غینو دا تپتیشان اومناستي زمناسته ما د افسرانو صاحبانو طرف نه چې کوم دینو ان شاء الله مونږه د دې بلډ او د دې سيزونو چې کوم دینو مونږه باقاعده ذمہ دار یو زه خو به دا د عوامو ناس د پاره دا وایم چې را د قشان چې کوم دینو ایسوګ نشي بچی دی کاغه قاتل له کاغه غل او کاغه په کاغه معمولی غل ولې نشي تر کومې پورې عوام چې کوم دی په مونږ باندې به اعتماد کوي او زمونږ خو اعتماد دی زمونږ خو اعتماد دی او ځکه مونږ دا وایو چې یاره نن سبا څوک نشي تختې دی پاسلی ختم شوی دی د عوام او پولیس دا بالکل یو دی او هر سړی چې کوم دی نو پولیس ته چې کوم دی نو انفارمیشن کوي او دا غي خبر هم دا چې یاره دا اعتماد یو خبره ده نو د عوامو باندې زمونږ اعتماد دی او د عوامو په مونږ باندې اعتماد دی او بغیر د پولیس بغیر د عوامو نم نه چلیږي او عوام هم چې کوم دی نو بغیر د پولیس نه چلیږي او دا چې څه کیږي دا د عوامو په تاون باندې کیږي مهربان مو چې کوم دی خاص کر د پټګرام د عوامو مشهور ځکه به چې په دې پټګرام کې یو سوم یشت مخ کې یو دوا مرډر کیسونه شی وو دوه مړي پاغه کې اغه انټریسو اغه هم مونږ چې کوم دی د عوامو سره په رابطه کې وو مونږه چې کوم دی نو دین رات دا غیر فار یو کړی وو اغه ځوانانو الکانو ماشومانو غریبانو نو مونږ دې کوم سره او د عوامو سره مونږه شیر کوله او اغه شي چې کوم دی نو اغه انټریس کیس چې کوم دی نو اغه مونږ ټریس کو او اغه مونږ ډیر په خ انداز باندې 100% چې کوم دی پاګه کې مونږه سکه سر نه پرېخه پاګه تپتیش کې نو د کشن په دې تپتیش کې به چې کوم دی نو دا ظاهر شاه خان تپتیشي افسر صاحبانو هم ناشتي ان شاء الله ایس سکه سر به پکې نه پاتې کیږي او ردین علاوه چې کوم دی نو زه خصوصي د ایس ایچ او بټګرام د ظاهر شاه خان د دې مقدمه حواله سره چونکه دا ډېر یو ټارګټ کیس دی ډېر ټارګټ کیس دی او ډېر اندوخناکه واقعا ده ډېر زیات افسوس مړی دی په دې کې نو زه خاص کر د ایس شو سه مخامخ ناشته شاکر خان د ګلشید خان د مورر تانه بټګرام چې دی په دې کې ډېر زیات مهنت کړي دی بے تحاشا چې کوم دی نو دی په دې کې کار کړي دی او زه په دې چینل باندې جناب ڈی پی او صاحب او جناب ایس پی صاحب انویسټیګیشن تم وایم چې را د دې ایوارډ مستحق دي او دا غي قابلیت دي لہذا زه خاص کوم خپل افسرانو ته چې را دي تکم اس کم تعریفي او اسناد دي ته چې کوم دینو ایشو دي کلیش جی سید نور شاه جی جی بس مو یو رول نه جی بس کور کې اچانک معاملې و جی تقدیر معاملې و شر شور مراغه د سی په دغه باندې او دا غي واقعا نه مسره تا یو واقعا جوړ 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 شو جی بس زمونږ نه لاسه جی بس دا ته خو چې بس دا رو را نه خوښ شو دا را رو او جی بس مړ شو جی نو جی بس دما ماته بالکل لیوانیم په دما ماته
وما تنه دا دغه چیرې کنه کسان لګی دي دا ما پته نه وځي نور ته خو به غوسه کې د شریزه نه نه چې چاته مې نه بجی تقدیر ما مې نه وځي په دې دوه ستومانه مجي ته د دې نه زیات ستومانی بل نه شته د ستومانه مجي چې په کور کې تبو غر شو مې نه نه مې مټ پرې سم نه وځي پاسې مې نه بس تقدیر ما مې نه دی غریب سړي داسې دیوال په سر باندې تمن د کور جی اچانک ما مې نه وځي بس تخدو اور دغه پر سر تو تو مې جی پر داسې ته خپې ما چې د دې جون نظام مر خري جی چې بل څوک داسې ونه کی تاسو هغه د پاره سو ویل غواړي چې دا به ما چې د دې جون نظام مر خري ما پسوچ پکار دی یو هر کار چې خدای کوي جی نو څه تر په مقرره کې انسان دا نه خو خچې دا او جدا دا د مسالې دي بسر سړی لږی سوچ پکار دی چې مزدان د سلانجو نو ساتي جی